الله الرحمن الرحيم. Guarda questo perché io vi ho lasciato salta. Penso che voglio dire che ci rinforzi. Spero che sia un founder. Io ho qualche difficoltà che vi ha preparato con le sci. Tasso è AB o BC per average compressive stress او تر څنګه د دې په ساحه کې چې هوریزنټل حالت لري نو دلته به اوریج شیر سټریس په لاس باندې راوړي. د مثال حل کولو لپاره لومړی موږ تاسو ته د دې هرې برخې چې اي بي او بي سي ده د دې به موږ تاسو فری باډي ډایګرام رسمو او تر څنګه د ډي بي لپاره هم په دې ډول سره په ډي بي کې موږ تاسو شیر فورس لاس راوړو، شیر سټریس البته لاس راوړو او تر څنګه اي بي او بي سي کې به دلته به کوم فری فورس موږ لاس راوړو. تاسو که چیرې موږ لومړی د اي بي او د بي سي شکل ته راشو دلته موږ تاسو د دې فری باډي ډایاګرام رسم کړو نو دا ډول شکل به ځان ته غوره کړئ. په دې ډول سره اوس راځو دا په مایل ډول سره ده او د مایل حالت لپاره د موږ تاسو په دوه مرکبونو باندې ویشو. یو بل موږ سره د عمودي مرکبه شي، یعنې د واي لپاره بل بل موږ سره شي، یو فقط شي هغه د اکس لپاره ده. دا به سي شپږ سوه ضربې درې پر پنځه، چون کوساین ده نو درې پر پنځه به راشي. تر څنګه شپږ سوه عمودي دپاره ضربې څلور پر پنځه په دې ډول سره دا موږ تاسو په دوه مرکبو باندې ویشو. اوس به راشو موږ به سمیشن د اف ایکس به ونیسو. که چیرې اف ایکس ونیسو نو اف ای ای بی اف ای بی او دا د دې جهت ته پته ده او د دې جهت ته بیا په لاندې ډول سره راځي. نو جهتونه ته موږ تاسو ته تغییر ورکړو. اف ای بی منفي شپږ سوه ضربې درې پر مساوي لس صفر سره د اف ای بی قیمت به لاسته راشي تقریبا درې سوه شپېته ال بي، یعنې موږ تاسو سره دا درې سوه شپېته فاونډه د اف ای بي دپاره لاسته راغی کمپریسیو سټریس البته هغه په هوریزنټل شکل سره. اوس راځو اف وای محاسبه کوو. اف وای د محاسبه کولو لپاره اف بي سي باید موږ تاسو لاسته راوړو سمیشن د اف وای مساوي له صفر سره برا مصدر اف بي سي منفي شباك سوا ضرب سو ضرب سلور پر پنزه مصدر ده سفر سوا و اف بي سي با هم لاغ سراشي اچ ماس بکلو سلور سوا تيا فاوندا ريگه واسه خدا مگو توسو پرون لومړۍ برخه کې کمپریسیو فورس موږ لاس ته راوړو. پاتې شوله د دې اوریج کمپریسیو سټریس پاتې دی هغه بیا موږ تاسو وروسته لاس ته راوړو. اوس به د دې دوهمه برخه تر نظر لاندې ونیسو چې هغه موږ تاسو ته ویلي چې شیر سټریس تاسو محاسبه کړئ په بی ډي هورایزنټل پلان کې. لومړی موږ تاسو شیر فورس لاس ته راوړو، را به شو د دې فری باډي ډایاګرام به رسم کړو. نو د هغې فری باډي ډایاګرام چې راواخلو په دې ډول سره شکل به ځان ته غوره کړي. لکه تاسو وګورئ لاندې شیر موږ سره منځ ته راغلی. شیر نه مطلب دا دی چې دلته سلایډنګ منځ ته راځي د دې او د دې برانۍ ساتي تر منځ. نو دلته چې سلایډنګ منځ ته راشي نو په دې ډول سره او دا افقي درې سوه شپېته په دې خاطر باندې ورته ورکړی دی چې دلته موږ تاسو سره دا چون درې سوه شپېته راځي که نه کله چې موږ تاسو دا په دوو مرکبو باندې تجزیه کړو. لکه د دې بیا افقي مرکبه یې په دې ډول سره کېږي. په دې ډول سره چې
كتاب يوم جوتا صار تقريبا شباكسا داربي دريبر زكيجيتش تقريبا بريسوش بيتر البي باشي رازو أرتم جوتا صار تديد بار بريسوش بيتر ليكوتا بريزيك بريسو شبيتر وطليكو أسرازو غورجي تمشي نفيك كتير وتونسو إلا السفر ترشي نو وي من في دريس وشبيت أو مثلا إلا السفر ترى إذا ما تويش إلا السفر دريس وشبيت إل بي يعني دريس وشبيت فأنا من قط أسرة الأخرى غي وترش دي لبارة جي أوريج كمبريسيف ستريس لأسرة نو كم لايبا ولي كورتا أوريج ده من قصرة جو كمبليتلي من قطع صار نورمال فورس كده نورمال شير نورمال ستريس كده نو ده دو بار خد بار من قطع صار محاسبة كمبليتلي يو ده اي بي ده بار يو ده بلكم يو ده بي سي ده بار ده دو بار خد بار رادم لما ده اي بي ده بار محاسبة كم من قا دل ده شير فورس ملاسرة ولا دريسوش بيتا دريسوش بيتا ال بي تقسيم بر أوس دل دا كتشيري من غطو كورو دي ال بي خدا من غطو صرا شون لكم يبر خدا فار اي بي دي بار من غطو سماس بكو كنا اي بي دا كتشيري من غو كورو لو دو خطو شو او يوشرة طول ضربي عرشولو دا مصرسونا شي ياو زربي ياو شريع تنزش تقريبا ده جبول محاسبة كبيرة بسو سلويخ ال بي بر انش مربع وده مصرشي بي اس اي دنگره واحدة من قطع صبه لو ده تيب درس مكي براشو ده اوريج كابريسي بدل بي سي ده بارم قطع صبه اوس چې دا محاسبه کوو نو موږ تاسو سره شیر فورس نن کمپلیسي فورس دلته موږ سره کمپلیسي فورس دی کمپلیسي فورس موږ سره څونه دی څلور سوه اتیا پاونډه تقسیم پر دې په دغې باندې مساحت باندې البته دلته که چیرې موږ تاسو وګورو بي سي ته بي سي کې څومره دی دوه ضربې یو اشاریه پنځه چون دلته دی همدغه بي سي دی که نه د دوه اشاریه پنځه نو دوه ضربې یو اشاریه پنځه انچ مربع لکه پنځه ضربې انچ کېږي که نه دا به تقریبا چې دا محاسبه کړو یو سل او شپېته پي اس آی به لاسته راشي پاتې شله د شیر برخه د شیر برخه ته که چیرې راشو موږ سره شیر فورس مو لاسته راوړی دی په دې ځای کې نو لاړ به شو تاو تاو د کومې برخې دپاره د اوریج موږ تاسو تاو اوریج موږ تاسو محاسبه کوو که نه د دې برخې دپاره د بی ډي دپاره البته نو د بی تاو د بی ډي اوریج البته ای بی جي دا ما ته ویش شیر فورس مخکې لاسته راوړی تقریبا درې سوه شپېته و درې سوه شپېته تقسیم پر دې په مساحت باندې د مساحت ته که چیرې موږ وګورو درې دلته لرو د بي ډي یو اشاریه پنځه خطه نو ټول ضربې هر په لاسته راشل مساحت څونه شل ښه ده ال بي دی درې ضربې یو اشاریه انچ مربع تقريبا ده جمع الطبق اتيا بي اس اي مكسر ده لاختر اخي نو ده شر المنصر شير فورس ده شر المنصر كمبريسيف اوريج او ده هم مكسر ده اي بي فورس ده هكي كمبريسيف اوريج